کمانډر تیرامل شاد برقم برخیل د مشران سره په لیدنه کې پسې مکه د سولې او ثبات او د نشئی توکو پر ضد موثر اقدامات په اړه خبرې اترې کړي. فوزی چارواکو د حسن خیل سب ډیویژن په سما بډا بیر سیمه کې د سرکاري جنکو پرایمری سکول قرار خان سالانه انعامي دستوره کې ګډون کړي او طالب علمانو کې انعامونه ویشلي. د تحصیل غلام خان په دیوګړ سیمه کې د سولې او استحکام لپاره د ځوانانو کردار او تعلیم د ودې لپاره د فوزی چارواکو مقامي ځوانانو ترمنځ جرګه شوې ده. ډی آی خان کې مقامي کمانډینګ افیسر د ضلع تعلیمي افسر سره ملاقات کې علم د ټول لپاره تر کمپاین لاندې د تعلیم د ترقۍ لپاره په اقداماتو او د ډی آی خان کډ کالج جوړولو په اړه خبرې اترې کړي. د محمدګډ تحصیل په حد سیمه کې د سیکورټي فورسز لخوا منعقد شوي د قرآن حفظ او تلاوت مقابلو په اخره کې په طالب علمانو کې انعامونه ویشل شوي. سیکورټي فورسز د رمضان المبارک میاشتې په مناسبت د تحصیل غلام خان په بنګیدار سیمه کې په ضرورتمندو او مستحقو کورنیو کې د راشن پیکیجونه ویشلي دي. په خان کوټ کې د امنیتي ځواکونو په ملاتړ د کرکټ دوستانه لوبې ترسره شوي. زایوین کمانډر په لوبغاړو کې انعامونه ویشلي.